کسان میس کوم او خصوصا ندیم جانی ندیم نشته نو هغه ګوره په کلي کې ناسته که هغه وی که نه ډېر خوشحاله به دا یوه خبره ده روجا د خدای د پاره نیسم اختر لا ستا د پاره کلي ته راځمه پته به یې دقه ولګي چې شل منټه یو دي 30 منټه شورومونه بند کړو او بیا دې طرف ته راغلو محمد الله را سره دی او سمیر خان را سره دی یو ښکلې 21مې روژه ماتې له راغلې اصل مزه چې کم ده د یارانو دوستانو سره ناسته پاسته د هغوی په خوله باندې مسکا راوستل روجا د خدای د پاره نیسم اختر لا ستا د پاره کلي ته راځمه سلامونه نیکل احترامات ملګرو ستاسو سرور اکرم علي نادان ما د آباد اسلام آباد نه او 21مه روژه ده کوشش وکومه چې دغه روژه ماته تر سره مکمل شریک کما څوک را سره دي چرته بزو را سره اوسئ در سره یم نشته دغه پروګرام دی چې موږ په دې فیصل مسجد سره دې ځای ته راورسېدو دلته موږ یوټن الو په دې ځای کې دلته یوټن الو زو F7 ته هلته به موږ سپیشل پکوړی سپیشل سموسې ورسره اوبه دا شینه به رالو او بیا به زو بره دا مانې کوته به خېږو روژه مالته ماته نور به بیا مخې ته دا ټایم مونږه F7 مارکیټ ته راورسېدو او دلته به ورته خوراک څه څیزونه رالو او بیا به ځو د روژه ماتې دپاره څه نه څه څیزونه راواغستو او اوس به بیا واپس روانېږو ځو به روژه ماته به هلته کوو او بیا چې د روټۍ کوم پروګرام دی هغه به شفټ کېږو بل ځای ته نه دومره ټایم دی چې هلته به زموږ په دغه کې کېناستی شو پته ولګي که نه پته به یې دقه ولګي چې 60 منټه یو دي 30 منټه کم سے کم 40 منټ لاره ده غره دلته راتاو شه که نه چېرته ځې 40 منټ لاره راتاو شه
د ډیر سفر نه پس اخر مونږه د دامانیکو مین روډ په طرف باندې راوانو برغر سایډ ته نږدې شو. ملګرو دا مهال مونږه دامانیکو ته راورسېدو. دا په اسلام آباد کې یو ډېر ښایسته ویو پوینټ دی او دلته ډېر ښایسته غرونه دي، تازه هوا ده او راسره ډېر یاران دوستان دي، رور مې دی راسره. او دا یو یار دوست چې دی دا پکې د پېښور نه راغلی دی. مینهوالو ته به څه وایې؟ السلام علیکم. فیل د روژه ماتي دی، خپلو تیاریانو کې لګیا یو، دعاو کې میاد ساتئ. بس په حساب تقریبا 15 منټ ټایم پاتې دی او بس په خپل سیسټم برابرو راسره اوسئ. شورومونه بند کړو او بیا دې طرف ته راغلو. محمد الله راسره دی او سمیر خان راسره دی، یو ښکلی 21مې روژه ماتي له راغلي وو. سمیر خان سمیر منیر صاحب راسره هم دی. نو دغه پوره ویلاګ د اکرم علي نادان صاحب په یوټیوب چینل باندې ګورئ او زمونږ هم څه مصروفیات دي، ویلاګې به راځي انشاءالله. د اختر نه بعد به هم یو ښکلې ښکلې ویلاګې تاسو سره شریک کوو. نو روژه ماتي ته لږ ټایم پاتې دی او تیاري شروع ده. نه دا دې په دې کې پرته ده. دا څنګه راځه یاره هسې ډېر خوند کوي چې داسې خلک راشي او کښېني، او چې کم کسان داسي هغه را نشي او یا نه که نه، نو هغه خلک مس کوي. لکه مثال هسې لکه زه چې اوس مثال کنیډا مس کوم، ته کنیډا مس کوې او هغه لندن مس کوي. او زه ګوره داسې کسان نور دي زمونږه چې خپل د ټیم ورک ټول کسان مس کوم، او خصوصا ندیم جاني. ندیم نشته نو هغه ګوره په کلي کې ناسته که هغه وی که نه ډېر خوشحاله به وم. دا یوه خبره ده. ښه مینهوالو دا مهال زمونږه د خوراک څښاک کوم سیسټم چې دی هغه روان دی او دغه یو پیغام در کومه چې کوشش کوئ
چې کله هم داسې ځینو ته د تللو پروګرام جوړوئ نو کوشش کوئ چې په غرونو کې اکثر د اوبو کمی وي نو یقینا چې تاسو ته په دې ایریا کې د اوبو کمی راتلی شي کوشش کوئ ځان سره خپل د وس مطابق کولر یا نور داسې سلوخي د اوبو ډکوئ نو تاسو ته به دلته هېڅ قسمه مسله نه وي تاسو په دې بیک سایډ ته شارټس کې کتی شئ چې نور هم ډېر یاران دوستان راغلي دي یقینا د پښتنو یو ډېر ښکلی اتفاق وي څومره هم چې خلک تاسو ته ښکارېږي نو یقینا چې اکثریت پکې پښتانه دي دا خلک چې دي دا مخلوق دماغ کې راندي دا نه ده د دنیا خلک روزي دلته نیسي ښه ملګرو یقینا چې یو څو لمحې پاتې دي او په دغه لمحو کې چې دی هر قسمه دعاګانې قبلیږي دعا ته به ځان وزګارو او غواړو چې د محمد الله نه څه پیغام واورو مینهوالو ته به څه وایې نحمده نصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما یارانو دوستانو مینوالو په ژوند کې په هفته کې ټیم وباسئ که هفته نه وي په میاشت کې ټیم وباسئ یو ورځ داسې د یارانو دوستانو سره چکر ته راوځئ ژوند ډېر مصروفه دی د پیسو د ګټلو په تکل کې موږ نه هر څه هېر شوي دي اصل مزه چې کم ده د یارانو دوستانو سره ناسته پاسته د هغوی په خوله باندې مسکا راوستل دي دا پیسې ګټل دا هسې بس زندګي ده دا ټول پاتې کېږي نو ټیم ډېر کم پاتې دی دعاګانو کې میاد ساتئ او د الله په امان دا مهال په خیر خوشحالو سره او د ډیر قدرمن خیسته لاله په وجه دغه چکرو لګېدو او وس به واپسې کوو او زه به روټۍ بخورو داسې قسمه پروګرامونه را جوړوئ او یقینا چې په دې سره مینه محبت سیوا کیږي اوس په کوزیږو د دې غر نه لاندې مین ایریا ته اول ته به بیا د ډوډۍ پروګرام برابرو مونږ اوس راورسېدو F10 مرکز اسلام آباد ته دلته به اوس ګورو چې څه خورو او څه څکو ستاسو سره یې شریک کوو تاسو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او مونږ به روټۍ وخورو
راغلی ډېر ښه دي د ښه ملګرو یقینا چې ویډیو هم ډېر خوند وکړو او خوراکونه هم ډېر خوند وکړو په ټولو نه زیات خوند چې دی کوټې والا پراټا او د کوټې دودپتي چای نو یقینا چې شپه هم په پخېدو ده او واپسې به تک کو خپل کور ته نو امید ساتو چې ستاسو به دغه ویډیو خوښه شوي ښایسته لاله که تاسو ته آخري کې څه پیغام درکوئ نو وایو ما خو دا پیغام دی په میاشت کې د رمضان میاشت کې خاص کر که په هره ورځ نه بیا د هفته کې که هفته کې نه خو په دې یو رمضان کې خامخا د کور نه بهر وځئ او دا روژه ماتې چې دی یا د سیند په غاړه یا چې چېرته ستاسو زړه غواړي ملګرو سره لاړ شئ او انجوی وکړئ ډېر خوند کوي ډېره زیاته مینه مننه ملګرو دغه به ورته ووایم چې خواږه یاران په غېږ کې کلک ونیسئ وخت مختصر دی زړونه مه ماتوئ د لوی الله په امان